د دې انسانانو عجیبه طبیعت دی چې مړ شو بیا به ورته دروند شي. پلار غریب له به دوایانې نه دي، د دوایانو پیسې ور نه ورکوي چې مړ شي به د قبر پورې بوله نښتی، او کله به پرې روښام لګي، او کله به نومونه لیکي، او کله به ګلونه اچي، او کله به میخې لالي، او کله به بیا ورته داسې دروند شي. خو په دغې کې هم اکثر موږ د چا په نیت دغه نه کوو، خو اکثر دی چې په دې کې هم شوبازي چې خلک وایي چې په پلار سو په پلار ډېر مهینو وي، قبر والا سم بلډنګ ته وکوئ.